السلام علیکم دوستانو زیم شهزاد تاسو ګوري رباب لرننګ سوابي ملګرو امید لرم چې خبرې خوشاله به کړ دنیا په هر ګوټ کې الله خوشاله ساته او نن نور ته مونږ ټاپک داسې ری چې زیات تر کم نوي ملګري دي نو هغې ته کم مثال خبره چې نور ملګري رباب د یو ځای نه سور کېږي نو نور مختلف ځایونه هم سور کېږي مطلب سړی اوچت سور کوي کم سور کوي صحیح ده نن بر دې په ټاپک باندې به خبرې کوو زیاتې به خبرې کوو کم په دې په اندازو ځکه چې اندازه ولېږي چې یار رباب څو ځای کې سور کېږي څنګه سور کېږي نننۍ فرمایش و خو ما ته پکې یو نوم یاد دی ګوهر رحمان ملګري ویلو چې یاره تاسو چې د رباب سور کولو طریقه ورکوي او نورو ملګرو پکې مې ویلو دې نه مخکې مو خو ما نه نومونه هېر دي معذرت غواړم بهرحال زما له طرف نه ټولو مسافرو ته ټول په کلي کې چې کوم دنیا په هر ګوټ کې زما له طرف نه ټولو ته دا ډالۍ دی رورې زبر تر خپل طرف خبرو کوم مونږ دې طرف ته چې مطلب و میدانی پروګرامونه مونږ کوو کنه ګرځو نو هغې کې مونږ د میدان کار یو لکه تیزه وینا په کار یې ولې چې شور وي د هغې کنه نه خلک وي یره وي او استاز اواز نه راځي نو د هغې دپاره مونږ دې پله پنجم سور استعمالوو پنجم سور دا دی تاسو ته در ما باجه راي سره په دې کې مونږ وګورو چې مونږ زه خپل رباب د پنجم سور نه غږوم او سور کوم یم په دغه ځای باندې نو پنجم سور دا دی رور دیته تاسو وګورئ دا درې توري چېرته ښکاري د دې لومبی نه دا یوه دا چې رونو دی نه دا زه به دا سا چې و مطلب س دا به زه اخلم آزاد کاټه خپل صحیح شوه بیا ورته وګورئ س دا به زما آزاد کټی خو د دې نه مخکې خلک وروري سورکۍ څه د دې نه مخکې خلک سورکۍ آزاد زیلو صحیح شوه نو آزاد زیل چې د دې نه مخکې سور کېږي د هغې دپاره زه دا پرده اخلم دا چې اوس ما واغسته مطلب س می د می سره چې ورور دې سور ته تاسو په نظر کې کوږی دي تاسو وګورئ د می سره به زه آزاد زیل سور کوم صحیح ده څه شی آزاد زیلو می دې سره به زه اوسو آزاد زیل سور کوم د هغې نه بعد به راځم دا موبایل وزږدم راځو رباب طرف ته صحیح ده دا آزاد زیل دی مطلب دا که یو سړی وایي چې یاره دا سور نو زه بې داره بې سوره کوم اے دا بې سوره شروع وګورئ دا به هم بې سوره کوم دا ما بې سوره کوم صحیح شوه دا به اوس مونږ سور کوو د پنجم سور صحیح شوه نو زه به اوس دې زه به دې کې ما چې تاسو ته کومه پرده خولې وه مطلب دا یوه دې پردې ته تاسو خو وګورئ یو نی ضروري نه چې هم دا باجه یو بل هم دا بله څه بله شی پلی سټور کې څه بله شی پرتې دي نو چې هره باجه مو ډاونلوډ کړو خو دا پرده وپېژنې دا رخه نی دې سره به زه ولګوم آزاد زیل آزاد زیل به زه دې سره ولګوم رونو راځوري سور طرف ته مطلب سور د مازونو زی بیا دی پر دی لګو توړلې نی دغه څه مرګورو ځان لکه ناسې دغه څه دی لګوت ورلای یو نی دې تر ته ازازیل بیا نی خچ مطمئنه کیږي په مطلب دا نی شن دې سره به اوس رونو مونږه درې تاره نور لګو دی نی سره نی سره به مونږه سره لګو د دې دا شاتار چې تاسو ته دا درې ښکاری دا درې دې کې دا کټانې به مونږ آزاد زیل سره لګو آزاد زیل سره صحیح شو دیو شو صحیح ده دیو مخکې وروسته به اوس کېږي خو راځو شاتار طرف ته دا شاتار دی دی ما بې سوره که صحیح شوه که یو سړی وایي چې یاره مثال خبره که نه
نو بیا به زه دا وګورم نی آواز اورئ دا واله هم بیا پردی لګوتی وړلی سیوا شو کم بی کو دا ور سره اولګیدو دې ته تاسو ګورئ چې دې چې ارګل دې خپل کې اولګي نو دا شاتار چې دې په د پس برا شاتار دا چل کوي مطلب دې ور پسې هنګ کوي اوس دې سره مرګرو زه خپل ځان ربابو دې پسې دا دیالز بچی چې کوم دی نو دا زه د آزاد کټانه لګوم دا آزاد کټانه زه په دې باندې لګوم چې تاسو په خیال کړئ دا رباب د ګډ بیا چې زیات تر ربابونه سر کیږي نو دا دا طرف پدی باندی ناسی دا طرف چې کم دی کنه دو ټټو دا طرف دا برنه ایسه چر دا بیا ناس ته یو صحیح چا هغه نو مرګورو زیات تر دما پدی باندې ما د خپل سر د بچو دا پدی کم کړی چې دا ټټو پدی یو طرف باندی ناسو صحیح شو ځکه چې ما بر دی ځنه بچو لګول د مطلب گانا صحیح شو دا ټټو بنا سن مال به خوندرو کو یره ما دا ټټو لی پدی طرف کینی نو استادان نو ته پوسو غیر ته چرته پدی دا وزن پی زیات نه دا بچی د برنه سرکا مطلب د برنه وی سرکا دا ټټو بنی شنه خبره ما پاره بن ما امن کو نو هغه خبره ما داسی چې ما ار کله بیا رباب د دې نه سرکو چې امی کتل نه ټټو غلی ولم برابر را لري رباب سر خونم بیا کو نورونو نو کوسو ازل زمینګ سرکړې دی د سنا نینا نیما تاسو ته پرده خولی را سور دی د دې سره موږ لګو شاتار اوس دی کی نیوس موږ له پکار دی پدی کی موږ به حساب وکړو سارے گا ما فا دا نی دا پرده مطلب سویم بچی راره ایک سارے گا ما فا دا نی ایک دو تین چار پانچ چین ست وم بچی راره رونو دا پس اوسو دی سر دی نی سر سر کم مطلب ni marguru da dritara margiri ma ula gulo runu ni sara sare gama fadani ni sara ma dritara ula gulo دری تارونه دی سره شو صحیح شو اوس ما چې تاسو ته کومه پردړ وړومبای خولی وا مطلب سا نو اوس په هغه زه تر شم دا دری تارونه ما دی پردی سره سره کړل نی اوس د دې کار ختم شو اوس پر شم دی ته ساته سا دې پردی ته وګورم سا اوس په دې سره زو آزاد کټه لګوم مطلب زیل آزاد زیل هم سر کوم شو بن زیل دی دونی سي د دې आवाज د هغه आवाज یو شان دی د دې سره بزو اوس سر کوم زما خپل طریقه دارا چې ظلم به شاتاري به چې سر کوم داغه نه پت پس بیا ز کټه سر کوم داغه نظر اندازه ولګي سیدا خو بار د استادانو ار استاد خپل خپل طریقې یو نو خو استاد غو مون خو زده کړی والی تاسو زده کړی والی مونږ زده کړی والی نو لم به سره خیر د کټه ولګو چې ست ترتیب دی سیدا کټه کومه بالکل مکمل سوس کړو نو سپدې راټیټ کو مرګرو کټه اولګید 19 20 کې ده صحیح شو اوس پراشم زه شاتار طرف ته دا درې شاتار یتا اوس تخری پدی کې را باندې نه ټول د منځ دانا اخیری شویره د منځ غم پری خو د اوس پدایو لګو د اثر ته چیر سید د کټه شاتار س Thank you.
مرګرو اوس په دې کې اتم بچی چې موږ غوښتي ووم شروع کړو کنه مطلب دا و نیو کنه نو اوس پر دې حساب وکړو سا رې گا ما فا دا نی نی دا رالی ورپسې سا دا رالی خو زه ما تاسو ته خبر وکړم چې زه خپل بچی د آزاد کټانه شروع کوم نو زمونږ سا دا هم دی دا بچی چې کوم دی کنه دا هم سا دی نو دې به زړوم بې دې شروع کړم سا نه سا بې سوره شو سا دې به ولګو سا سره دیو لگید مرگرو سا سارا نو اس پا ایسا بیو کو سا ری گا ما فا دا نی سا اس پا دیمو لگو دی سارا دی کم کو لگید اغزیاتو لگید مطلب سور یو دیخو مطلب سا سا مطلب اوچتو نو دی اوچت کو لگید دی کم کو لگید دا آواز یو دیخو یو کم دی بل زیاد تی سیده اس اخیری بچه رونو اخیری بچه دیکھو علی رسول دیکھو ماتا سا آغا داخو زمان رباب تے چی دیکھو اکثر داخ کسی پس پدی زیادہ ساتم زکا مومن ربابو دی بس چی پو راوال ما سرگم ریاسل خپلو کم داغین بعدی داخ کسی اکدم زر رباب کموم نا زیاد تر کسانی کمی دار چاک پلو خواهی خو برال زمان پا نظر که زم چی ربابو پا کم زیاد او ساتنو پدی که پایده دای رونو جو دیو پا آغا زی هنگ که دیو پا آغا زی ونی غگیگی کس مثال زیاد تر خلق و یرش رباب داغا کی پروگرام او شیلان ارمی وگی رباب خلق دیلی کن دا زمان طبیعت نمانی دا خبر زکا چی رباب پا یو زی بانی رونو مطلب پختو که مطلب ایگاتا چی پا یو زی پراتی درنی نشی دی پا یو زی بانی ولیالی نما پا یو خو پا سرکولو که تانگول نگیرون بای خبر شوا دوی ما خبر دارا چی پا خپل زی بان دیولیو نگی اگه سر هنگ کنیو سیدان دا با مونگ دستان نو لگو دا ساشو مرګرو آزاد زیل آزاد کټا د هغې شاتاری او بچی اوشو اوس راځو مونږ آزاد بم ته نه آزاد پم آزاد بم چې ورته مونږ وو دې ترونو ما وایو آزاد زیل ته نکات وایو او ساته هغه خو آلریډي سا شو کرد شو او دا چې دی ته ما وایي که نه ما د مور ته هم وایي خلک صحیح ده نو مونږ آزاد زیل دا پرده اغستو نی ورپسې آزاد کټا شه بن زیل شو سا نو اوس دا دې کې رونو چې په دې لیکلي دي مطلب سیپور نو کو مرګره بل باجه ډاونلوډ کینو ضروري نه چې هغه باندې سیپور لیکلي لارې هم دای وي بل دي نو هغه به موږ حساب کوو د سانه سا آزاد کټانا ری گا ما ما کم ټکې چې لري کڼ رونو دا پردارا د دې پردې نه به حساب کوي سا ری گا ما د ما نه به موږ حساب کوو نو موږ په دې رباب کې دی پر دا پرده راځي په آزاد کټه کې دا پرده راځي صحیح ده نو موږ به سرګما د دې سره موږ ولګو آزاد بم دا منځ کې نه تا صحیح ده نو اوس راځو آزاد بم ته رمنګ دادی کې چې منس کې کم شاتار پاتې دی دا درې شاتار دي کنه زازل بو شکټاو شو منس کې شاتار پاتې دی اوس رمنګ دي سردا لګو ما سره باندې به بیا یو پیر راشو خو اوس راځو رو بچو ځای ته چې دی کې اوس ما سره کوم بچی لګول په کار دی سارې ګاما نو سارې ګاما نو دی کې به موږ حساب وکړو سارې ګاما دا بچی به سره لګو مرګرو
هغې سره به وګورو. دې سره ملګرو دا بچې مونږ سر کو، دا ورسره مونږ شاتار سر کو، دا ورسره آزاد بم سر شو، دیو سرم سر شو. نو دا ایک دو تین چار دا بچے مونږ آزاد بم سر سر کو. نو اوس په ملګرو دی پسې راشو، اوس پر دین حساب وکړو، سا رے گا ما فا دا نی سا سا ش په دې ځای ختم شو اتو. نو بیا به ورپسې اخلو رے گا ما پا، دا د بن زیل نه آزاد زیل، بن زیل چې کوم دی اخیری، دا هغه سوری اخیری بچی چې آزاد کټه کوم دی دا رګه نه نور دینه روستو چې کوم دی. نو ورپسې دا یو دا پشا چې راځي د آزاد نو اخیری بچی ایک دو تین دا چې کوم دی دی به مونږ دی سره ولګو. دیکھو آلی دی مخکې نه بچی لګېدلی خو مخکې روستو بیې کوزه. نو په دې کې دوه بچي ولګېدل، یو دا بچی یو دا بچی، دا دوه بچي شو، یو شاتار شو، دا آزاد بم مرګري شو، آزاد بم سور شو، صحیح شو. دغه کسي ښه دې ده کې خبره خلاصه شروع نو اوس راځو آزاد کټه ته. مرګرو دا او د شاتار او د بچو خپل کې ملاول، ها که یو مرګر داسې کې چې دې سره خوا ډایرکټ په ډایرکټ د بچی نه ملاوي، صرف دا خپل کې ملاوي، نو ملاويږي د هغې نه بعدو سا شو. دې کې به موږ وګورو سا اوس په زرا بچی دې سره ولګوم دا ډومبې رې ورپسې دا ورپسې گا دریم بچی ورپسې ما دی پرده کې خدا ما دی خدا په دی بل دی او هغه آزاد دی دی پرده ته وګورئ ما دی کې وګورئ دا شو دا دی سره سور دی اوس ورپسې پا دارے بچے دا سارے گا ما پا پینزو یو دو دری سلو پینزو صحیح شو پسی دا پاشن بیا دا دا بدی سر سر شی ور پسی بیا پدی پڑا دا کی دا دا اوش دا ور پسی نی دا پا ازاد بم کی تختا کی دا غلی خواه آزاد زیل داری دا دوار مرگری دی صحیح شو. سا دا بچی شو ورپسی ری دا شو دا شو دا شو ورپسی بیا دا تردیب مرګور را لې پا تردیب پورې دا بچې اوس کچره دا اخیری بچې په دې پرده لګي نو اومستا خوخه ده او کنه وای چې زی په بن زیل باندې سر کومه نو اومستا خوخه ده. مرګور دا وو دو آزاد کټنه بچی لګولو ده صحیح شو. اوس زیات تر دو استادان چې دید اغه د دلته نه لګي صحیح شو. نو که خیال هم کړی یو زما اخیری بچې دا په دې پرده راځي صحیح شو. ولی دا په دې شو د اخیری بچی په دې راځي خو ما په بند ځل باندې سور کړی راځه مطلب آزاد کټه باندې نو اوم ستاسو خوخره. او کنه مثال خبره یو سړی وي چې زر دی ځان ارباب سور کوم مطلب د دینه د دینه او بیا ړومبې بچی ولګي دا یو. نو پسې ګ ما دا دویم بچی به راشي نو دا به خبره کم ځلی شي مطلب ایک دو تین چار پانچ سات آٹھ نو
تردیر علی سیدا مطلب دا اخیری بچی چې سلور پاتې شو کنه سلور بچی اخیری چې پاتې شو په شار کار درته ووم اخیری سلور بچی چې پاتې شو نو دا بیا د بند بم نه شروع کیږي مطلب دا بچی چې کم دی د هغه طرف نه سلور حساب وکړه یو دوه درې سلور دی په دې پرده سور شي ورپسې به دا بچی په دې پرده سور شي او ورپسې دا چې کم دی دی به ازل زیل شي بیا به ډایرکټ بند زیل شي صحیح ده بهرحال که ملګرو زما په خبره باندې په دې داغ باندې پوه شوې نو ډېره زه به ډېر خوشحاله شم بهرحال کې یو سړی وایي چې یاره د دې کټنه زما په بچو باندې یاره مازه کار نه کوي مثال خبره لا زما پوهه نه شي دا څنګه شروع کېږي په دې به داسې شار کټ وړه ویډیو جوړه کړو بیا د بچو سور کولو دپاره ها د رین هم بچي سور کېږي د دې ځای نه هم بچي سور کېږي د منځ پر دین هم بچي سور کېږي مطلب چې کوم سړی کم سور غواړي د هغه ځای نه بچي لګولی شي مطلب اوس مثال خبره سړی ربا پیدا آزاد کٹن لا گوڑ رہے اگے وینا کئی دا آزاد بم نہ مطلب دل تنا صحیح شوان اگے کے دم بیا کی گرور چھ دا دی دل لا گوڑ رہے نو دا بچے چر دیر دیش نو پسی دا بچے شی دا دی دل نظام تو لگا ویو صحیح شو دا بن بم اگ بچے چ مطلب دل تو دا یو دا دی پر دی لا ور کئیو صحیح دا سیم کی د مختلف استادان د ارو ساس پلخ پلخ خو مطلب کم نه اوس مثال خبره دی ځنه څوک رباب وغیو نو هغه د شاتار آزاد کټه کولا او شاتار چې دغه دی ته کی مطلب مرګرو مختلف دغه استادانو او طریقې دي خو بهر چې کومه عامه طریقه و نو هغه ماته تاسو ته خو لسی شو دا دیار لز بچی چې کم دی دا ماته سر دی وي کدی کې سوار لز بچی نو دا خو زما د آزاد کټه دا بچو لګو دا ډوم به کچر نشتا پر رباب باندې سپرخي سوار لسم بیا تړوم به بچی چې کم دی هغه ته آزاد ذل سره ولګو آزاد ذل سره دویم بچه بستا آزاد کٹا سر راشی دا سیم کی گرونو صحیح دا اب بہرحال مطلب چې د مرګری دي چې مختلف ربابونه چې سره دولس بچی لري پر رباب باندې دولس بچی دي کنه نو دا ما دلته نه ولګاو د دې سور نه هغه بیا ته درینه ولګاوه صحیح شو اکه مثال خاطر سړی د دې سره سور کېړو به بچی صحیح شو نو هغه کر دې ځنه سړی سر کوي او داغه بچیم دولستی نغر دې ځنه مرګور ابر آزاد بم نسور کیږي نو اخیری بچی به بیا په بنزل باندې راځي رونو نن نه ټاپک زموږ دا وو الله خوشاله ساته ملایو به ان شاء الله په انده ویډیو کې الله پامان.